Dar ten să arde, au tenta asta dar hema. Tata su gătea și... Pancet este la pasul de liu. Eu și zi de sahar naștile bazar ta. Nu mâng să rău să vă sahar naștile zi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umid kum ch sul ba khair jun aur jo ki ba da 10 sar de aw 10 ta us dar khama ch 10 se de ta su kate shi panch tistera pasi dilio aw mun zamo ko bas ra pasi du aw ya su wak mun rawani nu mar gari jo da sahar na shtele bazar ta nu mun sara us us sahar na shtele zo aw mal gura sam mila ho ma اس روان یو او د نور ملګری دی ګاډ انتظار کوم او زبو بازار ته ناشتیله سار سار تاسو کته شي لازم د کلی بس سار دی اس روان یو او زبا ویلا ګورې اسې سه یار سار مو زمو کو روان یو ناشتیله سنج وای کې سمه ته سه ناشتیله زو ناشتا وو ګره بچن مزه ناشتا وو بنا اګن سعید خان سره سعید ناشتا کول پکار دی نه سو زه ګاډی انتظار ده او زه به ناشته لګاله را روان نیم سره اوسه بس دا ټیم راولو بازار ته او څنګه ماته ستوي چې ناشته وکړو اوس راورسېدو بازار ته زموږ بازار دی او ناشتې دې ته راورسېدو بس اوس ناشته مړه کړله ناشته به راځي او هوټل کې یو او ملګري مړه سره دي او ریزرف فون کوي نو موږ سره اوسې ټایم خو په کم 6 بجې دي او راغلي یو ناشتې له ناشته راوړو ناشته وکړو او ناشته نه پس به تاسو ملاوي وګورئ بس مونږه ناشته وکړو اوس په پسیده او کور ته روان یو سهار وختي دی او شپږ بجې دی ټیم کې ناشتې ډېر زیات خوند وکړ ډېر مزه وکړه او وختي نه سو یاره ناشته وکړه مزه وکړه مزه دار خبس اوس واپس کور ته رالو او توري ناشتې لې د بازار نه مو پسې وکړه کلي ته رالو اسام را سره دی اسام را سره ناشتې نه وته ځکه چې دو په واک مونی تلو اسام یاره توري ناشتې خو ته نه واک مونی تلې وسه یاره سهار کې را پسې دو بازار ته تړي زه فون وکړو ان شاء الله سبا تاسو مل زه بوزم کال تاسو مال ته ویل اکټور کوي واک ډېر مزه وکړه واک مو کو خمنډه مو ولا مو خو ناشتې تلو خو دو واک مونی تلو او ان شاء الله د واک نه به ویل اکټور سهار وس مو سره شپګنی به دې ټیم کې مو خپل ویل اکټور سٹارټ کړی دی زمون کړی دی بس خبر سره سره مجری ته واپس او څنګه تاسو لا کو ته تلو بازار ته پکې سار ناشتا مو کړو خو نه وکړو او اوس پوجرا کې ما نو ما چې اجري د نظر وکړو
نو بس اجري موسم هتا سو کته شي او دي زیاته مازه پلو تاسو ماته کمنټ لازمي وای چې ساري داسي ولاک کو کنه کو د خیره صبر ولاک بس مونږ د واکه سن تاسو مسام بای دي چې په واکه نه بزو نو د خیره ساغ ولاک مو مرزي نو د وس دا ولاک پدې کې کو کرچا خو شو لایک کې مې سبسکرایب لازمي وکي او د نیکسټ بلاګ انتظار کوی و السلام.